ګرانو کتونکو د هغه څلور یو بل سیستم یو بل پراجیکټ په پراجیکټونو هم ستړی شم خو د اوبو د رفتار ته وګوره ښه دلته کې خلکو لګولې په 13 شیشو باندې موږ ورته ولګولو په 40 شیشو باندې سپیډ یې راغی نه یو په دوه زیات زمینداران خوشحاله دا مې درته ښیو دا به مخکې به ځو ګرانو کتونکو توپیل جان را سره دی څنګه چې موږ د خلال سولر انرژي ذکر کوو په دغه غرونو کې یو شمېر سیسټم یې ولګولي 6 شیشې چې کوم دی نو دې زمیندارانو ته بچت شو دا ټول پیپونو سیسټم دی دا څه 1400 نه زیاته 1400 جیروبو نه چېرته زیاته چې کومه ده دا اوبه کوي باقاعده چې کوم دی نو بیا خلکو ته د اوبو ورکوي صرف پریکټیکلي درته ښایو زمونږ مطلب دا دی چې دغه خلکه چې د دې ځمکو نه ټماټر راولاړوي د دې ځمکو نه چې کوم دی نو پیاز دغه کوي او بیا مې د دوی دا کار خوښ شو چې دوی خپل بوزغلې تر اوسه چې کوم دی نو هغه کوي نو هغه سیسټم ټول ټیک ټاک روان دی خو اصل خبره پکې بیا زموږ د سولر انرژي د پراجیکټ چې موږ چاته کومه خبره کوو الحمدلله خلکو ته یو په دوه چې کوم ده پیدا وي دا د لکونو روپو پراجیکټ دی د لکونو روپو پراجیکټ دی او د دغه شموزو سوات چې کوم دی نو په دغه غرونو کې دا وګورئ دا یو د سټینډ ته وګورئ دا ورته سټینډ د هر څه سیسټم چې کوم دی نو دا خپل دغه کوي زول وي خو توپان وي خو هر څه وي ورسره چې کوم دی نو دا موږ تاولیم شو ورته نور پسې تاولیم شو لکه نور پرس ګل دی نو دا چې چېرته کې نور وي نو دی به تاویږي دا سیسټم چې کوم دی نو دا د دې انجینرانو لکه دوی هغه ایکسپرټي چې کومه ده کومه تجربه چې دوی ترلاسه کړې ده دا تاسو وګورئ جي نو سولر سیسټم چې کوم دی هغه مکمل شو دلته کې ورته دا کمره جوړه کړې ده په دې کمره کې دوی باندې به لکونه روپۍ به بجلی بیل راته لکونه روپۍ او اوس چې کوم دی نو دوی سوچ وکړو او دغه سوچ په دغه باندې دغه کمره ده شور نشته دا چې کوم دی نو ټول سیسټم دې ځای نه لګېدلی دی ټول سیسټم د دې ځای نه لګېدلی شور نشته اوبه روانې دي زمیندارانو ته هم روانې دي دوی دلته کې اوس نور زمیندارانو ته د ګنټې د حسابه چې کوم دی نو بجلي ورکړي د ټولو مخکې به هغه رور سره خبرې اترې کوم نوم دې څه دی رور مې عمر فاروق سولر سیسټم ته د کم وخت نه طلب و یاره چې دې خلکو لګولې مو په خپله لکه داسې دغه نه په دې زمینداره باندې ټول پیاز ټماټر کوي موږ یاره خدای توفیق جان سره ښه وکړي یا خان له سیسټم کړی و زموږ په دې تا خو ټوبیل ولیدو هغه ته ما لکه ته توفیل سره خبره وکړه ما سره ورورۍ جوړ کړی دی ما ورته چې بھائی زموږ دلته خو 30 شیشې لګېدلې دي دا ما ته ویل به تعالی په 24 روانوم باقي به تا ته بچت پاتې شي نو اوس د شیشې هم 30 لګولې خو کرنټ مو 24 له ورکړی و کسان ما ته ویل تا شیشې د 30 ولګېدلې او کرنټ یې 24 له ورکړی نه د 30 له ورکړې چې اوبه ډېرې دي نو دلته زموږ سره خوا کې نور ټوبیل دی موږ هغه چیک کړو هغه په 10 شیشو چلېږي یو شان پریشر دی زموږ دا په 40 موږ چیک کړو ښه د هغې منګې اوبه دي هغې نه به زیات د هغې نه انشاءالله ولټېج د هغې شان دي د هغې ښه برابر د هغه د 30 شیشو زموږ د 24 ماشاءالله لکه څه کمې پکې نشته مطمئن یم ښه توفیل جان ما ته ووایي 6 شیشې درته بچت شو انشاءالله دا به دې ځان ته کور ته ولګو په دې باندې کور ځان له کار روان کړو او زه توفیل جان ډېره مننه کوم زموږ سره د ورورۍ لاس راکړو زموږ کار یې روان کړو مضبوط کار ښه مضبوط ښکلی کار یې وکړو که نه موږ دا خپل پټي تقریبا زما سره ستا د تره ځمکه ده په برخه څه خپله موږ په کال کې د 8 لک روپو ډیزل سیزل انشاءالله چې هغه به راته اوس خدای پاک په دې کې راوباسي او بچت د ترم دي د خپل هم دي د اوس هغه یو زمیندار مې کتا بابا وي موږ لا هغه ځای ته اوبه راکړي بالکل هغه نو خط هغه هم خدای ولاړ دی را سره خط راشدي خو ګر بابا نو هغه ښه خوشحاله مول لکه موږ په انجن هم د چا سره بې خاطر په انجن هم ښه ښکلي اوبه ورکړي انشاءالله دا خو سولر سیسټم دی چې څنګه نور برابر و دو به ښه د اوبو نه خوشحاله سولر ځای دې پرېښودو نو توپیل جان او بیا 400 ته که نه لکه 400 خلک دا سولر سیسټم لګوي نو فرق هم ریټ کې شته بالکل په ریټ کې فرق شته دلته زموږ سره خواته کسانو لګولي څوک وایي چې 18 لک پرې راغلي څوک وایي 17 پرې راغلي دي زموږ خو د توپیل جان سره جو په 14 لک روپۍ خبره شوې خو په دې کې موټر مو خپل نه وړه نو انشاءالله چې ریټ یې ډېر ښه ریټ دی کار ښه د ګرانټۍ کار کوي بل دا زموږ په دې سټینونو کې دا نور سټینونو مول د په دې کې ډېر د ځمکې او د اسمان فرق دی سټینونو والا هم ښه ښکلي تاسو مطمئن یې تاسو مطمئن یې موږ مطمئن یو توپیل جان لکه دې علاقو ته د دې سوات علاقو ته راتګ بیا د دې خلکو اعتماد دا څه وجه ده
بسم الله الرحمن الرحیم. الف خان صاحب ډیره مننه ستاسو مونږ ادا کوو ځکه چې تاسو نه یې نو داسې قسمه مزدورو ته زمیندارو ته زمونږ د غږ به څوک رسوي که نه جي. ستاسو ډیره مننه. دلته جي مونږ دا سیستم یې کوو، ټیوبیل هم کوو، دا علاقه د سوات شه موضوع ده او داسې دا ملګري خاندي مې یاره دا علاقې تا پسې لیکلې ده به چې کوم سیستم اوس نوی راځي نو ما ورته الله دې د دې قدر وکړي. دغه د تاسو اورېدل دعاګانې هم کوي او موږ ته پیسې هم اخیستې دي او دعاګانې هم کوي. نو کار زه ټولو ملګرو ته یم، زموږ ډېر ملګري سولر سیسټم یې کوي، دا زموږ خلک ځپلي شوي دي، ډېر کمزوري دي. تاسو دا کار کوئ چې بالکل خلکو نه پیسې اخلي خو جیز لکه څنګه د ملګري وي چې په دې سیسټم د دې نه لږ لو کوالټۍ کې کس نه 18 19 17 لاک روپۍ اخیستې دي. موږ دې ته ډېر په مناسب ریټ باندې هغه سیسټم وکړو او هغه باقي د دې سره زموږ ورورولي ده، مطلب زمونږ ل 100 روپو ته ضرورت شي موږ دې نه داسې موړو نو موږ دې سره هر څه کوو، هر څه ته تیار یو. خو په دې باندې خوشحاله شو چې الحمدلله دلته دا سیسټم چې دی په 13 شیشو لګېدلي دي، عمدقه اوبه ورکوي او ما دې ته ووایي چې زه به یې راته په 24 روانوم. تاسو کو خیال وکړئ نو دلته لګېدلي 13 دي، خو د دې زړه کې چا شک اچولی چې ته 30 لګوه. 13 دانې سولرې موږ ولګولې، ما ورته روانې کړې 24 دي. الحمدلله دلته ښه مزېدار رزلټ دی. خوشحاله دي، موږ خوشحاله یو. دې دا کمې سولرې چې دي د غریبۍ کورونه دي، ما ورته ووایي دا د دې سټینډ نه کوزه کا کور یې ولګوه هلته به دې پې نو مطلب په ټیوبیل چې کومه خرچه راتله هغې کې ورته ډسکاونټ هم میلاو شو او چې کومه د کور ضرورت دی هغه به هم ته برابر شي. لکه دلته چې څوک په 24 شیشو باندې لګي دا خو ورته نور هم ډېر بچت راځي که ډېر بچت ورته راځي جي. لکه چې څنګه ووې غټه خبره تاسو دا جنریټر د کمره کې ولیده، د دې جنریټر د 8 لکو روپو د دې نه دغه ډیزل خوړل. نو ها که تاسو دوی بوله ټیکټر راوسته د هغې به بیلې د غنټې به یې 2-3 زره روپۍ د غنټې اخیستې. نو دا خو لږې ځمکې والا خلک دي، دغه دي هغه کومه د منډۍ نه د پیازو د ټماټرو پیسې به یې راوړې بیا دلته په ډیزلو او په جنریټرو ورکړي. نو دا سیسټم موږ ورسره کومک وکړو. بس دا خپله ښه خلک دي، موږ زړه ډېر څه غواړي چې دې سره موږ وکړو، خو بس خپله مو ورته کمزوري یو. نو الحمدلله د کم از کم دته د ډیزلو د جنریټر یا د ټیکټر هغه پیسې دته بچت شوي. بچت وي. ښه تو بلجان یو بل تپوس کوم د دې خلکو معاش چې کوم دی نو یا خو په کروندې دي او یا چې کوم دی نو ټول بهر ملکي دي. اوس عمران خان صاحب یو بله یو پته چال کړې د اخرنی کارډ یې چال کړی او مسافرو ته و چې پیسې به نه رالېږي، یوه دویم دا و چې یوټیلیټي بیل به نه جمع کوې، دریم دا و چې د دې ځای پراډکټس به نه اخلي او د اسرائیلو پراډکټس بس هغې ته لاره دغه کېږي. څه وایې په دې؟ یاره جي لکه زه به تاسو ته ووایم چې زمونږ خو سولر پروجیکټ دي، دا خبرې دې سره ریلیټډ نه دي، خو تاسو چونکې سوال وکړه نو زه به یې جواب درکول مناسب وګڼم چې تاسو څنګه ووایي د دې ځای خلکو چې دي یا دغه زمینداري کوي، د دې نه ځان له د خپلو بچو ضروریات پوره کوي او یا د دې یو دوه کس د کور نه بار وي هلته نه پیسې رالېږي. نو زه به تاسو ته ووایم چې که تاسو عمران خان صاحب یادوئ که هغه وایي که ما ته نواز شریف وایي او که ما ته زرداري وایي، دې ته که زه ووایم چې هلکه د بار نه پیسې مه رالېږې نو دې به ما ته وایي چې ته لیوني ولې زه به دې بچو سره څه کوم، دا به د ده به دا ضروریات په څه برابروم. نو زه خپل ځاني دې ویم چې دې خبره کې خو د دې څه وزن نشته دی که نه. چېرې دې وایي ښه بله خبره تاسو دا چې کوم زمونږ د ادارو دا پراډکټ خبره ده چې یاره دې د دې پراډکټ بایکاټ وکړئ نو ته ما ته بیا د دې الټرنیټ وښایه که نه، زه بیا څه واخلم؟ ته ما ته هغه د یهودو او د دغه ښایې چې ته دا واخله. نو دا خو آیا ته خو زما سره بیا ورورولي یا ما سره د د وطن په لحاظ ما سره ښېګړه نه کې، دا خو ته ما سره زیاتې کې چې یاره ته ما ته وایې چې چونکې د دې ادارو ما سره زیاتې کړې دي نه دي کړې والله اعلم هغې کې موږ باس کې نه پروزو، خو دا خبره خو مکمل غلط د خپلو مفاد دا مکمل غلطه ده. زه به درته ووایم چې زه به فاروق ته ووایم چاته چې موږ ټیوبیل سیسټم وکړو د توفیل سولر د لاندې نو دې به ما ته زه به درته یم چې ورور ته دې ووایي چې د بار نه تاله پیسې نه رالېږي نو دې به ما ته وایي چې هلکه زما خو ټماټر نه دي شوي، زما خو پیاز نه دي شوي او ته ما ته وایې چې ورور ته چې پیسې به مه رالېږه نو موږ به دلته خورې خورو.
نو دا خبره چې دا بل سر دشمنی نه دا مکمل زما په دغه باندې اختلاف په خلک ساتي ځکه چې د هر یو کسانو خپل نظریه وي. ساده خبره کوم بل سر دشمنی ده کنه مل سره کل عام دشمنی ده کله عام دشمنی خو تل صوبایي حکومت لکه دلته څوک کړل دلته کې پیسې ته خپل لګي پسونه کې تا ته بیا و چې را سیول نافرمانیو کا بیلونه مجمع کوا تا مسافر دی هغه پیسې نه را لګي نو څه پیغام ورکړي؟ پیغام خدا ورکوم چې دلته زموږ ټول غریب خلک دی زموږ په خپله لکه څوک بار نشته بس په دغې زمینداره باندې موږ شپږ تنونو یو روم یې ټیلري کوي موږ په خپله بس د دې زمیندارۍ نه دا چې پیسې وشي جو دوکانداران نو سودا نسیه راړو بس چې پیسې وکړي هغو له ورکړو چې ونه کړي نو څه به ورکړو او د بهر طرف نه څه نه یې که نه عمران خان چې کومه خبره کېدي کې ورسره اتفاق کړي نه کوم ورسره اتفاق دا راته ووایه چې دلته ستاسو ایم پي ایم ان اے څوک دی چې ورته تپوس کړی شته ډاکټر امجد ته نه دی کړی پی ټي آی والا دی بلکل جی ما په خپله زما سکیم شوی دی د پیپ د دې دغه اوس د هغو ناظم دی کاشف دین ډاکټر خوری دی زما سکیم هغه پساو کړی دی اوس هغه انجینر ته وایي چې لکه دوله پیپ مه ورکوه اوس زما سکیم زما سره بل کس سکیم کړی دی د هغه سکیم راوتی دی لکه زما پیپ یې ما له را نه کړو وایي چې لکه دا زموږ د پارټۍ کس نه دی دا انجینر ته ټلیفون انجینر ته ما دوه درې پیلې ټلیفون وکړو هغه ما ته وایي چې ته په هغه پسې لاړ شه چې هغه ما ته صرف دا ووایي چې بس د ده دا پیپ ورکړه صحیح ګرانو کتونکو د دې ځای ایم پي اے ایم ان اے چې تحریک انصاف سره تعلق ساتي د دې ځای ځایي خلکو دغه سیول نافرمانۍ دغه فیصله چې کومه ده دا بچکانه بېوقوفانه ګڼلې ده او د عمران خان صاحب ته دا وایي چې دا خاطر د جمع وساته بس دی 11 کاله وشو او په دې صوبه کې د ترقۍ مخ نه وینو دلته کې دا خلک اپنی مدد آپ لګیا دي او خپل پټو ته چې کوم دی د اوبو سیسټم کوي نو ته په دې باندې لګیا یې او موږ سره چې کوم دی نو د خپلو مفادو لپاره دا خبرې کې توپیل جانه د ستا نمبر څه دی د موبایل؟ زما خو جی مونږ چونکې یو ویډیو کړی وه او هغې کې مونږ نمبر ویلی مو خو 0315 51 51 740 او دا 24 غنټې کولی وي بعضې نیمګړي دغه وکړي نو د دې د ریټ تپوس کوي نو د دې د ټایم سره ریټ تاسو را رسوئ مونږ داسې کار کوو چې چونکې آنلاین زمانه ده د ټول زیاتر ملګري وایي چې مونږ مارکیټ ته نه ځو او ماته د سهولت میلو شي د هر قسمه تاسو د خوراکو ګورئ د کپړو ګورئ د الکتریکل سامان نو زمونږ دا سیستم دی خپل مونږ د چا نه پیسې اډوانس کې نه اخلو مونږ ورته مټیریل لاړ شي کوڅې مخې ته ورته کیدو چې کله د کسټمر مټیریل خوښ شي او اپ مطمئنه شي مونږ یې ورته ولګو بیا هم ته پیسې نه الو ورته وایو چیک کا لوډ پې چیک کو بیا ورته وایو اوس زمونږ چې څه پیمنټ کیږي دا ورته د مخکې نه خبره کوو چې ته ورشه او تپوس وکړه په مارکیټ کې زه درته دا مټیریل لګوم په دې ریټ کې ته تپوس وکړه که زما ریټ ښي په مې وکړه او که ریټ مې ښي چې په چا دې خوښه ای وې کپې وی ګرانو کتونکو الحمدلله د الله پاک شکر دی چې موږ د چا تشهیر کوو نو پریکټیکلی درته ښایو دا دلته کې وګورئ دا شیشې ولګېدلې مالک سره هم خبرې وکړلې مالک خوشحاله دی نو دا زموږ کار دی ریټ چې کم دی نو نیم په نیمه فرق بیا دلته کې 18 شیشې دا 30 شیشې په 14 شیشو کې چې کم دی نو هغه ولګېده همدغه د خلال سولر انرژي چې کم زه تاسو ته خبره کوم همیشه او توپیل جان ډېر زیات ایکسپرټ دی په دې کې ډېر زیاته تجربه لري پریکټیکلی چې کوم دی دې دپاره ډېر وخت ضایع کړی دی زده کړی ده نو چې تا ته کوم لګوي نو دا د دې علاقې دپاره دومره د خوشحالۍ خبره ده چې یو 13 شیشې نه په 13 شیشې خو روړې د کور مثلا دی پکې خل کېږي او د پټي مثلا دی پکې خېږي ټیوبویل نه بدله اوبه د هغې نه زیات رایي نو په دغه نمبرو باندې رابطه وکوئ خو څوک هم په ملکنډ ډیویژن کې سولر سیسټم لګوي نو تاسو ته نیم په نیمه پیدا ده بلکې ټوله پښتونخوا برته یاده کړمه صرف ملکنډ ډیویژن نه ځکه چې دوی په منصیره کې په بټګرام کې تاسو به کتل چې هغه ورځ هغه سل مل کې چې کوم دی نو یو ډېر لوی سیسټم دوی ولګاو داسې چې کوم دی نو په نور ځینو کې چې کوم دی نو د 25 لاک زه 30 لاک زه دا پراجیکټ نه دي دونه زیات دي توپیل جان ته ما وایي ما سره نور ټیم نشته دی وروره یو به وکړو بس یوه خبره ده ګینې دلته کې چې څونه سولر سیسټم یې لګېدلي که نه نو خلکو ته ډېره پیدا په دې راله چې اوس یې ورته 6 شیشې ورته پیدا راله نو ضرور په دغه نمبر رابطه وکړئ او نور د دې غونډه ټیکس نه د بجلۍ د دې ظالمانه لوډ شیډنګ نه او د دغه زیاتو بیلونو نه او د ډیزلو نه د دې نه ځان بچ کړئ او دا دوی چې ته کومه شیشه لګوي ویرنټي ګارنټي او د هر څه ذمواري درته اخلي نو خو د شپې لپاره هم لګوئ نه هغې دغه شته خو د ورځې لپاره لګوئ د هغې